कोई सोचनो के डूबशो यमा था बेगुनाज बंदी कड़ा यमा जच गल नयम दे पाचाना ने रे गम दाज मा दे दिन इकरार दे हता वाला रात हैरान दे खुदाया तल्ला रे वदान दादा गुलु गुलिस्तान खुदाया तल्ला रे वदान दादा गुलु गुलिस्तान खाइस्ता अफगानिस्तान खाइस्ता अफगानिस्तान खाइस्ता अफगानिस्तान खुदाया तल्ला रे वदान दादा गुलु गुलिस्तान खुदाया अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू लोई अख्तर द कुर्बानी अख्तर मुबारक शाह अता खैरिया बंसट सरा जो खुआन दूरू नुम मरस्ता करे द कुर्बानी पाक लाबानी द कुर्बानी मरस्ता दस्तासो बा इंशा अल्लाह कौ प मुख्तलिफ वलायतुनु की एनी प अतो वलायतुनु की चागे अतो वलायतुन न कम कम वलायत ते जे तास्ता तकरारोमा निंगरहार काबुल कुनार लगमान उरुजगान गजनी पक्तिका खुस निंगरहार की चिरे चान मुनदी द कुर्बानी راځي خپل نومونو ته متوجه شي تر څو پورې تاسو خپل قرباني خپل نوم پام ټکس کې وګوري تر څو پورې تاسو خپل د قرباني نه خبر شي هغه وخت را رسیدلې دی چې نومونه اخلو اوله قرباني کې د برخه اخیستونکو لیست عبدالرؤوف شمس الرحمن سیف الرحمن عبدالبصیر عبدالرحمن او د هغوی والدین په دغه غوي کې ان شاء الله دا علالو او مت باقی چې کوم غیاب لري هغه کې به هم نمونه اخلو خایستا افغانستان الحمدلله ثم الحمدلله اول غویا حلال شلو د قربانی تاسو خپل نمونه وکټلل دویم غویا حلالی کی ذبح کیږي راځي خپل نمونه ته متوجه شي نصیر احمد رفیع الله میرمنې مرحوم مور یې او مرحوم پلار جان یې عبد الوکیل او کوچنی منسا الحمدلله ثم الحمدلله دویم غویا ذبح شو دریم غویا قربانی را رسیدلې راځي خپل نمونه ته متوجه شئ د ډنمارک څخه زلې هاغاز مراد کوچیکار فرحات کوچیکار کوبرا کوچیکار مصطفی الماز بیت الاسلام شپږ نفره د ډنمارک څخه دي او حاجی امین چې هو مبرخه لري جزاك الله داد گل گلستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان جزاك الله خیر دری غویان حلال شلل د قربانی راضی سالورم هم حلالیږي خپل نوم ته متوجه شي دغه قربانی د امیر جان د کورنۍ لخوا شوې ده لی ګلستان د خایستا افغانستان خایستا افغانستان تمه الحمدلله ثم الحمدلله سلور قرباني ذبح شل الغوان راځي د پینځم غوي وار را ورسېدلو پینځم غوي د جاپان اسلامیک ترست لخوا نه په جلال آباد کې ذبح کیږي جزاک الله خیر راځي دوستانو د نور ولایتونو قرباني وګوري
بیا هم لمنګ سره اوسي اتا خیره بنسټ سکل یو سلو دریدش قربانیان وکړي لچا لپاره لتاسو لپاره الله رب العزت د ټولو مسلمانانو قربانیان قبول مقبول وګرځي بیا هم لمنګ سره اوسي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د اتا خیریه بنسټ لخوا لوی اختر د قربانی اختر مو مبارک شه تیر چیر یو ځل بیا په کونړ ولایت کې د اتا خیریه بنسټ لخوا میشت کونډو بے وزلو او یتیمو کورنیو دپاره څوار لس برخې قربانی کیږي ان شاء الله تعالی دا څوار لس واړه برخې به په یتیمانو کونډو او بے وزلو کورنیو باندې تقسیمیږي په دې قربانی کې چې اتا خیریه بنسټ سره چا مرسته کړې ده هغې نمونه اخلو هغه د خپل نمونو ته متوجه شي په دې تور غوی کې سید رحمان بلقیس سکینه سیال بیبی لور خدای بخلی د رضا خان مور حاجی مناسب خان او میرمنې او په دې سپین غوی کې نوریا مریم سیما ایمل نیک محمد اجمل شیرزمان قاسمی الله تعالی دې د دې قربانی په خپل دربار کې قبول او منظور کړي د پروګرام تر پای را سره پاتې شي نور حال په ویډیو هر یو زلمی میرویس خان د خایستا افغانستان خایست الله دې سړی خو کې چې موږ سره هم راستا کړی دا الله دې داغي سړی خو کې دای موږ سره وکړه دای سړی الله خو کې خدای دې دې خو سره وکړي چې موږ غریبانو سره دې هم راستا وکړو استا افغانستان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د آتا خیریه بنسټ لخوا لوی د قربانی اختر مو مبارک شه څنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده آتا خیریه بنسټ په ټول افغانستان کې یتیم او بې وزله کورنیو ته د قربانی برنامه لري سږ کال یو ځل بیا په خپل وار سره لغمان ولایت ته دغه دوه وایه نه لومړی چې د ما ښي لاسته ولاړ ده او دویم چې د ما چپ لاسته ولاړ ده چې قرباني لپاره راوړي دي د ښي لاسته چې د ما کوم غویه ولاړ ده دي کې هغه مسلمانان چې شریک دي لومړی چې دا خاطرې مور ده دویم چې دا بیا پاچا ده دریم چې دا احمد ده سلورم چې دا وزیر ناصری ده او پندم شکیب ده شپږم حفیظ الله ده اوومې حفیظ الله مور ده دویم چې دا تور وایه د ما ده چپ لاسته ولاړ ده دا په دې کې سهیل مور لخوا ګلنذیر الدادران دریم حفیظ الله سلورم کورودانې پندم درې لورګانو مور امریکانا شپږم استاد ظاهر خان او اوم قربانې الله تعالی دې د دې د قربانی په خپل دربار کې قبول او منظور کړي خایستا افغانستان داد سنسور د زړګي سر د خایستا افغانستان خایستا علیکم ګرانو هیوادوالو لا تاخر بنسټ له طرفه د لوی اختر د قربانی اختر مبارک شه سرنګه چې په نور ولایتونو کې د تاخر بنسټ له طرفه د بیوزلو او غریبو کورنۍ سره د قربانی مرسته کې د غشان اوس هم په پکتیکا ولایت کې په برمل ولسوالۍ کې د زلزله ځپلو خلکو سره د قربانی مرستې روانې دي چا چې موږ سره په دغه قربانی کې د دغه قربانی کې موږ سره مرسته کړې دي الله د دوی ته جنت الفردوس اعلی درجه نصیب به فرمایي دغه قربانی کې چې موږ سره چا مرسته کړې دي هغه د خپل نامونو ته متوجه شي زما په دشي سم چې کوم غویه ولاړ دی په دغه کې سید محمد شفیق الله صفی او کمیلا صفی مرخبان یزی زحمت خان یو ځوان دوه برخې انیا عمر لپاره زما په د چپ لاس کې چې کوم غویه ولاړ دی په دغه کې نجیب الله نذیری او میرمن یې امید خان او میرمن یې او یوه برخه د محمد رسول الله لپاره طاهر خټک شاه زمان تر پروګرام تر پای موږ سره اوسئ نور به بیا حال ګورو په غیرتونو یې ګواد تاریخونه خایستا افغانستان خایستا افغانستان
خوند خدایا داغ صدقه قبیل منجیرا کی امین امین داغ د غریبونه خاص تا ک سوړو د ژو مسكين دا تا ورسدو الله تعالی چې چا په دنیا دغه صدقه کړی وي د بیرکی نه کړی وي الله تعالی د قبیل منجیر کو امین نور مشتبه تا وی د میر سره خدغه خلک ډیر امرستا وکړه او میر خو ډیر مجبور وی ډیر غم سپلای خلک وی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ لوی اختر دی د ټولو مسلمانانو ټولو افغانانو مبارک وی خدای دی وکي چې ښه اختر مو پیل کړی وي درنو لیدونکو اوریدونکو تاسو معلومات لرئ چې په دې ورستیو کې د افغانستان په بیلا بیلو برخو کې خاصتا په پکتیکا او خوست ولایت کې زلزلو سیلابونو وچکالیو بیکاریو ډیر خلک ځپلی دي ډیر خلک لستونزو سره مخامخ دي بیوزلی دي مونږ د خوست ولایت کې قرار لرو او د عطا خیریه بنسټ په لاس باندې چې دغه مرسته را لېږل شوې ده هغه چا چې دا مرسته را لېږلې ده هغوی ته موږ اطمینان ورکوو چې د دې سیمې په بیلابیلو برخو کې به په مستحقو بېوزله کسانو باندې ویشو اطمینان ورکوو او زه د هغو کسانو نومونه اخلم چې په دې قربانۍ کې شریک دي په دې ډله کې فیض محمد خان ورزیده خان محمد هارون عبدالخلیل محمد ظاهر او دو برخې نامعلومې دي یعنی نمونه نه دي معلوم نو الله دې د دوی ټولو قربانۍ قبولې کړي او ډېره مننه ترې کوو د خوست په نمایندګۍ چې دوی دغه مرسته د خوست بېوزلو لپاره بېله کړه همداشان دغه دویم څاروی چې دی دا هم د عطا خیریه بنسټ په لاس باندې ځینو کسانو را لېږلی دی د هغو خویندو وروڼو نومونه هم زه تاسو ته اخلم حبیب الله او مور بیبي محبوب احمد زای او امین احمد زای مرحوم حاجی رندل لطیفہ او محمد عمر اسحاق زای په خوست ولایت کې هم دغه سی بی وزل خلک ډیر دي نو د عطا خیریه بنسټ پلاس دغه مرسته چې شوی دا د جاپان اسلامیک ٹرسٹ لخوا ده موږ دوی ته ډاډ ورکوو چې دا د دوی مرسته به په همدغه سی بی وزلو خلکو باندې ویشو تقسیم وبی الله دې دوی تاجرونه ورکړي الله دې دوی قربانۍ قبولې او دا خیرت موږ ته ورسېدو په دا کلو کې اوړو چې څومره چای نه وکړی هسې صدقه کړو که نه خدای دې وینه قبول او منظور کړي داغه عطا فاؤنډیشن یا عطا خیریه بنسټ په غزنی ولایت کې قربانۍ کړې ده او تاسو په دې اړه خبره وو چې دا قربانۍ چا کړې ده هغوی دې خپلو نمو ته توجه ولري په دغه شل هلته چې ما کوم غوایې ولاړ ده په دې کې هغه چا چې قربانۍ اختر کړې ده د هغوی نومونه یادوو بی بی خدیجه وکیده نعمت نیازی مرزیه نیازی صالحه پلوشه یارکند و کسان په دې کې شریکان دي او کوم چې زما چپ طرف ته کوم غوایې ولاړ ده د هغو و کسان نومان هم اخلو سهیل ماریا مهرو شیبا نذیر زادران عارفه عارفه پیوان بلال مور و کسان په یو وای کی او په بل وای کی لاتا فاؤنډیشن ځنګړې مننه چې دوی په ټول افغانستان کې قرباني کوي دوی په ټول افغانستان باندې پام ده او کومکونه کوي زیاته مننه آباد اوسه چې نور شي ختم دا بد مخی تور ته مونږ خایستا افغانستان خدایا تلری ودان داد گل گلستان خدایا تلری ودان داد گل گلستان خایستا بنسټ دغه غوښه کومک مر سره کړی دی نو موږ به د خپل دي چې مان سره ماشه مو خرو موږ په کلو د غوښه سکه ولا کړی موږ نه سینا سینا چې ګورو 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 سوال کوو فکر کوو ارس نه سوال څوک راکې نه فکر څوک راکې د زمر سره دوه نه کومه کړی دي چې دا کونډیان ته به دا غوښه ورمي دا کونډیان به وخوري دا کونډیان ته ور تقسیم کړي نو بیا موږ یو جان مننه ځنی السلام علیکم لوی اختر مبارک سفر وزګان ولایت کې د لوی اختر په مناسبت د قربانۍ مرسته در سره کیږي هغه ورونه او خوندې خپل قربانی د عطا خیریه بنسټ په لاس تر سره کوي موږ تاسو ته په پوره ډاډ درکوو چې تاسو قربانی به موږ پر خپل ځای او پر بېوزلو خلکو وویشو
هغه ورونه او خوندې چې موږ سره په دې قربانۍ کې برخه اخیستې ده نمونه یې په لاندې ډول دي هغه قربانۍ چې د دغه قربانۍ ده د هغو کسان نمونه دي لومړی قسمت دوهم جانګنزیب دریم حاجي عبدالله او څلورم د حاجي عبدالله میرمن پنځم سید حسن شپږم کاریشه جهان او اووم فیض محمد هغه کسان چې موږ ته قرباني رالیږلې ده او دغه قرباني ده د هغو کسانو نومونه دي لومړی عبدالحنان خان دوهم مریم خان دریم دریم سمیده بیگم څلورم حشمت بیگم پنځم انجینر محمد ظریف شپږم د انجینر محمد ظریف میرمن اووم حضرت نور دا د هغه قرباني ده چې دا پورته مان وخت دغه کسان دي دعا به وکړو چې الله جل جلاله دې ستاسو قرباني په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. خیره بنسټ کومک د خیراتونه رالیږلي دي خیرات یې رالیږلی دي خیر دې ویسي موږ په دا بسته کال غوښې ولاکه یې خوړلي او دا غوښې به ویسو موږ خپل د اولاد سره به وخورو په ګډه به وخورو عیال مو د سل خوشتیا ولاکه پر لارې تلای سي بله ورځ مې یو کوچنکی هلک و ملا موره کوي وایي دانه چرګ راواخه دی غوښې ته مې هوه کېږي نو خیر دې ویسي زموږ سره دې بیا دا وکړي بیا دې دغه کومکونه راسره وکړي خیر دې ویسي بیا دې راسره وکړي بیا دې راسره د ده دا مننه مه ده خیر دې ویسي ژوند دې الله زما چیچانو ته یې تم درکړي هغو ته دې مالا ورکړي چې موږ ته دا دغه خیرات رالېږل دي او موږ ته راکړلې او زموږ بچان موږ د بچانو سره یو خورو د خوارې سړی نه لرو د ګچ سړی نه لرو او د دغه سړی سره موږ بیا مننه ده چې موږ سره کومک وکي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دې آتا خیر باندې ستخه لوی اختر د قربانی اختر تاسو ته مبارکي وایو. ګران دوستانو نن موږ او تاسو دې آتا ولا خیر باندې ستل طریقه کوم دوستانو سره همکاري کړې د قربانی لپاره او دوه خوسیان دي چې ښي طرف ته شریکان دي او سهمونه یې پکې دي هر یو حاجي نیک محمد مرحوم او میرمنې عزت الله خان مومن بلال شینواری او میرمنې ګلغوټۍ او دی چپ طرف ته چې کومې کوم مسلمانان ورونه او دوستان چې پکې سهم لري او شریک دي لیما شفی او ګلالی شفی فقیر جان هیلی جان محمد نسیم شمیم عمران معصومه ابراهیمی الله تعالی دې دوی قربانی په خپل دربار کې قبول او مقبول وګرځي. زموږ ژمنه تاسو سره دا ده چې دا به مستحقینو کونډو یتیمانو بیچارهګانو ته به توضیح کوو. ایستا افغانستان د شمل ورو ظلم کور د ښایستا افغانستان ښایستا افغانستان په غیرتونو یې الله دې اجر ورکړي الله پاک دې ورسره ښه وکړي چې د کونډ یتیمان سره دوه سره دې الله ښه وکړي او دې اجرونه دې الله یو په لسه ورکړي. چا چې دا کومک کړه الله دې قبول او منظور کړي ورته الله دا دنیا هم ښه کړي هغه دنیا دې هم ورته ښه کړي خدای پاک دې دا خیرات ورته قبول کړي خدای دې هغه دنیا ورته ښه کړي. وړو غرو وطن دې ښایستا افغانستان ښایستا افغانستان پښنو درو ای قدرت شوی ګلون. قدرمنو مسلمانانو دا وا د قربانی د اختر خبرونه او پننګرهار ولایت کې د نور ولایتونو قرباني هم تاسو کتله الله دیو کی چې تاسو اطمینان شوی یاستئ او خپل نمونه ته متوجي شوی یاستئ. الله رب العزت دې جمله مسلمانانو قربانیان قبول مقبول وګرځي الله دې خپل رضا وګرځي الله دې پر موږ او تاسو باندې رحم وکړي په جمله مسلمانانو بل خصوصا په افغانستان باندې او افغانستان ډیر کړی دلې ډیر زوري دلې دی راځي په شریک سره دعا وکړو چې الله تعالی زموږ او تاسو خسته افغانستان ګل و گلزار کی خایستا افغانستان دولید امن و
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اختر دے ٹول مسافر اوغانیان دے لرو جنی دے لرو بر اوغانیان دے ٹول مبارکی دما دے طرف ادا قربانی چکڑے دے اللہ پر رضا جاتا اولاد اللہ پاک کرو ای بات خیر دی او پروردگار دے خپل دربار کے قبول و منظور خیر اس آیو با وسط دے وطن سو یو شیر علیکم جزاک اللہ ٹول افغانیان خوشحال شی آپ دے اختر باندھے ڈیر خوشحال شما دغل تعدے مجلس تراغ متا اولا چا اور خدے پاک دی عمر کی برکت واچی اللہ جی سر پراز اور سر برائی دل عمر جو دے وے دے وطن مینا زما زان دے سر میں پخ پل وطن قربان دے ڈول افغانیان تم سلام دے زما دی مینی دا پیغام دے افغانستان کے میں ہر مان دے پلوی سوچنو کی ڈوب شوئیما تھا بے گناز بندی کڑیما زچ غل نیم دے پاچانا نیری گم دازما دی دین اقرار دے خطا والا رات حیران دے دغ شیرنا دے وطن مینا افغان دے زڑگے دما دل تا حیران دے ویزا دے پختو ٹکے دے غیرت ننگا و نشانی ما زمور دے افغانی ما مور دے تاولای ما ایوہ دے شہادت پوین رنگ سورے دے اسمانی ما دروغ دے جانانی ما زمادر یو غانی ما تم آدھر آتا ہے زمادر یو تاولای ما ایوہ بس اللہ دے قبول و منظور کی الہی آمین اللہ دے خیر و برکتون تا قدرمنو مسلمانانو اللہ دی وکي چې تاسو د قربانی خبرونه نه خوند اخیستی وي او الله تعالی دی قبول او مقبول ګرځوي دا وه د نن ورځې خبرونه د قربانی او دا وه د پزل جان سره تر بل خبرونه تاسو په درانه خدمت کې حاضر یم خو وخت افغانستان د الله په امان چې نور شي ختم دا بد مخی تور تمونه خایستا افغانستان گلستان خدایا تلاری ودان داد گلو